بعد هذا غاسكو نو ده اغاز نو مخي زو امير نواب واشمتا خواسكم شغا تلاوات سره دي البرنامج اغازو بي امير نواب. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مره فاستوى وهو بالافق الاعلى صدق الله العظيم. حاجی دا زلی من معنا را روان دی غی چې کوم دنه وې تاسو لګاو کې موږ را روان مشمن دی د انټرېستینګ لپاره دی دغه لپاره چې کوم یو دوه ایونت وکړو کله چې غیر شنه بیا موږ یو فارمل ستا چې کوم دنه غو وکړو دا دغه د اتلتیکس نو دا غی ته راتلو پور وجه کوم یو دوه ایونت وکړو 400 روپیه پکې وشو بیا به کوم دنه فارمل افتتاح وشي او دې کې ان شاء الله موږ چې کوم مرګری دی مراد صاحب کوم کسان ټاکلی دی نو موږ کوشش کوو چې په دې کې به داسې دغه نه وي لکه داسې غلطي گنجایش پکې شته خو انشاءالله دا به موږ وایو چې په د غلطۍ گنجایش پکې نه وي غلطي ممکن ده او انشاءالله چې غلطي پکې نه وي او تاسو چې کوم دنه وایي تماشایي چې کوم دنه دا وایي د ټکی منظورې که نه تاسو په خپله ټول ججان به یئ هر یو کس تاسو کې چې کوم دنه هغه بیسټ ججز دی نو تاسو ستاسو مخامخ پیرته چې څه دغه وي نو ستاسو ابجکشن او ستاسو ورته به چې کوم دنه هغې به اظهاره کیږي ټک دی جی نو اوس چونکې موږ صرف د دغه سټارټ اخلو چې دا واړه چې کوم دی بور کیږي نه او سټاپ راغلی دی نو 50 میټر والا دوړ چې کوم دی هغه موږ سټارټ کوو تاسو رضا ده که نه صحیح دی بالکل اخ کارو.